سلامونه او احترامات ملګرو پردی وطن دی ماسخوتن دی د پرهرونو نه سندرې جوړومه په دې روډ باندې ما او راشد تېرېدو واک مو کو واکو د راشد د کیفۍ د حساب کتاب نه وزګار شو ای های پیسې ګټه دنیا پرسته نو رالو په لاره باندې WSSP والا واټر سینیټیشن سروسز پېښور دیو لګیاو خپله مزدوري ختمه کړې وه او ناسو د لارې نه اواز وکړو چې هلکه هغه ناڅاپي واله دي ټپو واله دي مونږ خو راشده دا جذبه ده که څوک خاندي که څوک جاړي پکې اوسي د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي دا وطن به آباده و که زما مزدور رور دی که زما ډاکټر رور دی که زما بزنسمین رور دی که زما کاریګر رور دی مونږ به په خپله ټپه په خپل شعر په خپلو خوږو احساساتو د هغو فکر ښایسته کوو نو دوی وایي چې موږ له هم ټپه راځي خو وایي دا جرت لا موږ نه دی کړی چې ټپه وکړو دا جرت به په دې کې څوک پیدا کوي ولې به یې پیدا کوو مونږ ځکه چې دا زمونږ کار دی مونږ به ټپه خپل کلتور خپل رسم رواج چېرته سم کار ولې نه کوې دا به مونږ خلکو ته رسو دنیا ته به یې رسو ځکه چې دنیا د مینې کور دی دنیا د امن کور دی دنیا ژوند دی دا راته ووایه چې ټپه شعر فوکلور دا مینې ته انسانیت ته څنګه لار جوړوي دا انسانیت ته داسې لار جوړوي چې دې کې د امن پیغام وي دې کې د مینې پیغام وي دې کې د رورولۍ پیغام وي زمونږ فوکلور که وګورو مونږ هغه ټول د درد نه هم ډک دی د مینې نه هم ډک دی خپل زمونږ د ولس پکې خپل د زړه حالونه بیان کړي دي نو هغه زمونږ د ولس زړونو ته کوزېږي زړونو ته کوزېږي لنډه ده چې چېرته چې ساز نه وي سندره نه وي هلته کې هیڅ د ژوند خبره نه وي دغه فوکلور دی دغه ټپه ده چې په دې کې پښتون تاریخ پروت دی په دې کې پښتانه روایات پراته دي لکه یار مې هندو زه مسلمان یم د یار دپاره درمسال جارو کومه دا د انټرفیت هرمني یا د بین المذاهب هم آهنګۍ د انسانیت یو ډېر لوی مثال دی یا یو شاعر وایي چې حقونه د هر یو که په هر بل باندې هم ګران شي نو شته څه اندازه چې څومره ښکلی به جهان شي ما ته یو بل شعر را یادېږي خو ما شعر ختم نه کړو یار شادر جان دا باندې دومره دادي دی یار ما ته یو شعر را یادېږي که څوک مې وجنې لاس یې هم نه نیوم زما په یو حالت کې شر نه لګي دا د ګران بابا شعر دی چې زما د زړه په کور دی ور نه لګي چې ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي او هغه دهقان یم که د لوږې مرمه بغیر د ګلو مې بل کر نه لګي او که څوک مې وجنې لاس یې هم نه نسم زما په یو حالت کې شر نه لګي او بیا فضل صوبان افغاني صاحب وایي چې دلته دا قصه ده په دې روانه چې دلته هیڅوک خپل بدو ته شر نه وایي زه خو د هیڅ چا سره شر نه کوم ما ترې داخله کړو نر نه وایي سر باندې هسې دا لیټ را روان دی نه نه دا سر هسې هم د ده نه لایټ تمبېږي داسې ده دلته به یو څو ټپې وکړو که دې خوښه تاسو کې څوک ټپه کولی شي جاني ټپه نه شي کولی سندره هم نه شي ویلی کار خو کولی شي که نه WSSP کې هسې نه چې دا هم نه شي کولی جانانه ته سندره ویلی شي ډېر ښه ټپه کولی شي ډوډۍ خوړی شي ښه زبردست دی خوري ښه جانانه ته او دی یو ټپه کولی شي مونږ صرف کار کولی شو صرف زنده‌باد د وطن صفایي کوئ انشاءالله د لارې کوڅې پاکې ساتئ دا زموږ خپل وطن دی الطهور شطر الایمان صفایي د ایمان برخه ده انشاءالله دا ډېره لویه خبره ده راشده داسې کار دی پر ځمکه ورسره کینو سپینې جامې خیرنېږي غاړه غټۍ را سره یار ځکه نه کیني نه نو راشده ته د WSSP د ملګري د دې سر نه پناه خیر دی خیر دی سر نه پناه د غر نه چې تا ما ته خبره وکړه چې ته د پیسې ګټه دنیا پرسته نو د هغې لانجونه چې تا تا پکې درنه کړي او ته به مو درنه راوباسي دا خلکو ته به ریکارډ مو وایه زه پکې نه یم حاجي ساده باده سړی مې ته وایي پیسې ګټم مې وایي ګټه زه خو زړه ګټم یو څو ټپې به وکړو ملګرو دا د ټولو مزدورانو ته ډالۍ وي ډېر خواږه دي په سندره مین دي او دا د دیو سایکو تھراپي د ستړي ستومانه د کار نه راغلي دي نو که دې سره لږ دمه شي او په سره غرمه د کوره روکه یا کور ته راځه ابۍ دې ما بدناموې نه د پېښور په میرو رکا زار شمه یا تر ګل نازکه یاره خدای به دې ساتینا او د ګل کېدو امید مې نشته
و جانان پزمکه د ملتان کرلی یما خلق د ګل غوټۍ تشپی کړي کشپی کړي او ما د سمسور باغ واغست لاسونه او د اشنا غر د ګوړې نرخه والا دی خکا جانان ما کوشدن کوینا کویدن پیشی واد پیمشی او په کور زړه شي ګور ته یو سی ارمانونا او په مامینو را رسیږي او نن می ډولې د کلي منځ کې تېروینا او ته چې راځې نو ما خبر کا او چې په پالنګ درته لونګو غوړوما او چې چرته زه حال راته وایا او چې د زړه کډه درنه مخکې وړما څوک چې د یار کلي ته لاړ شي چې بې دیدنه ترې راځي نو مړ دې شي نه او پردی وطن دی ماسخوتن دی او د پرهرونو نه سندرې جوړوما روړه دیدن روړه جارو کړې مې دالان دی ورور باران دی روړه دیدن روړه جارو کړې مې دالان دی رورو باران دی رورو باران دی رورو باران دی رورو باران دی مزارانه مزا ستا دیدن زما ارمان دی رورو باران دی یاره ملګرو دا سړی داسې ښکلی ساهو ناسو لکه مار چې بیم ته ناسې یاره ډېر ښه او د دې سره سره دا سړی هم ډېر ښکلی ناسو دا زړګیا تا ډېر په ښه طریقې واورېدې ډاټا پې که نه خوند دې ترې واغستو نو مزه یې وکړه که نه ستړي شوي وئ څه دمه شوئ بالکل بالکل فرېش شو دا دماغ فرېش شو ګوره ستاسو هېڅ څوک نه موږ هر ځای کې ځان رسو دی خلکو ته بل کوم ملګری څه ویل غواړي زړګیا ډېره زیاته مننه کم ماما پکې راولمه دا زموږ مشر دی کم دی ستاسو مشر ماما جانه ته دې مشر یې تا خو وردي نشته دی بس خیر وردی نه تا خو او څه خبره به کول غواړي بس الله پاک تاسو خوشاله لري ډېره مینه او احترام ډبلیو ایچ اس پی هم ډېر ښه کار کوي یار موږ ستاسو هم شکریا ادا کوو الله خوشاله لري خوشاله شوئ که نه یاره ملګرو ټول راته خوشاله اوسئ انجوی وکړو تاسو ته ګوري ډېر تا ته ګورو نو ژوندي یو ستا په خیال خاطر کې نه یو یاره ډېره مننه کوو رښتیا خبره دا ده ګرمي هم د ډېره سخته خو خبره دا ده چې دغه ګرمي دا سخته پخته دا خو هسې موږ رچا نه شو لرې کولی خو ذهن خو له لږ یخ ساتلی شو بالکل داسې ده فرش شي خلک بله خبره کومه وکړه زه پټه باندې ما ته خو څوک نشته چا وې چې غوږ کې راته د یو راشد او افسر چې کوم دی د یو بل نه جدا شوي دي دا ارمانونه اوس که نر وي نو غوږونه دې خپل پرې کړي چې زما نغمه سړه نه شوه لاس را شوه اوس خو موږ یې له ځان له ټانګه واغسته دا منمه مجبوري ده چېرته یار خو به ساتو خو دومره هم غورځي ګناه معیار خو به ساتو او د حالاتو مجبوري به د بلا ده ګنې چا لمنه پرېښې د اشنا ده نو ملګرو ډېره زیاته مننه کوو بیا هغه پېښور دی بیا منګو او رښتیا خبره خو دا ده چې که دغه ګرمي ده که سیلۍ که ګلۍ که باران کوشش کوو چې په څه طریقې سره د خپل ولس سره موږ ځان وتړو ولس ته ورنږدې شو دا هم د ولس یو وګړی ناست دی سلام علیکم ښه جانانه او بله دا پیغام به هم ورکه پیغام چې زما چینل چې کوم دی نو هغه هیک شوی دی ها رښتیا دا ډېر اهم پیغام دی ما ویسې نه چې ته وایې چې کویټې خیبر کیفۍ ته راځې دا پیغام ورنه کړي بهرحال د راشد خان راشد آفیشل یوټیوب چینل چې دی هغه هیک شوی دی نو موږ دې ټولو هیکرانو ته ویو چې دا هم ډېره د افسوس خبره ده چې دې وطن له څوک کار کوي شعر وایي ټپه وایي سندره چاربیته یا اسلامیک چینل وي د چا یا نور په سیلګرۍ کې کار کوي چې هغه ته تاسو مرسته نشئ ورکولی نو زیاتی خو کم از کم مه کوئ بهرحال راشد خان راشد به اوس بیا یو ځل زما د یوټیوب د لارې زما د فیسبوک د لارې راځي د ژوند دغه لړۍ به هم دغسې دوامداره وي خوشحاله او بریالي راته اوسي